يرور الإسلامية جمهورية باكستان خاوندانو پروفیسر سے تزویم چی تاسو بهم دا جرم کری بحیثیت دا استاز چی چا بخپل کلاس کے خپل بچی تدا ندیویلی چی دا باکستان جور شو دا قرآن او دا اسلام دا بارتی پا دا غنم جور شو ولا نید دا دا پار وزیر سوک جور شو داشت زوانانو پتشتا چی دا اسد دی ملک ولا نید دا قانون دا اسلام او دا قرآن وزیر سوکو ها غزوانان دا سوشل میڈیا کی سوک جواب راکے لا سوچت کے چاہتا پتشتا چی سوکو دا دیز دینا باواز نکوی مشتران دا زوانان چی دا چولی دنیا دا سو یو یو لا سوچت چو دا غم گیر سپینا دا دستا سر شوی دستا دا تاری سر تا لائے دا قرآن دا نظام دا پارا نا ہندو نو یوازے جو گندرنات مندل ہندو نو آغا ہر چوتم ہو او بیا تا دا پتشتا چی نوی ملکو چی تالے اولمبنی وزیر خارجہ سوک در کو شتا دی زوانانو تا پتا چی سوکو مو وزیر خارجہ نیشتا ور تا پتا اگر در لقادیانی در کو اگر خانی در کو سر زپرولای در کو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ نو دا لا الہ الا اللہ پا نمبان دے یو را پاسی ووٹ کو عزت دو بل راشی چی یو کرستی و باسی وی زمان دا پاکای نتو بلا زتا پوز کوم چی پاکستان پا سوار لسم اگس پا نل لسو و سر ویختم جور شو او پختون ستا حکومت منتخب حکومت یو هفته پس دا دین پا یویشتم اگس پانی خبر شو دا پاکستان کال نده برابر زوانانو شپگ نمی سوا شهیدان زمان دا بابلی پا میدان بانده چه کاغا دا باچا خانده گریب داره خلاب یا پر امن احتجاج کئی تا پاکستان جور کرده را پاس ما دا با مطالعه پاکستان که نا تاریخ وره دیر بیره هم ده وره دا یو خبر زمان واره تاریخ سوک ما کئی نا او یاد ساتا پختونه چی دا خپل گریوان دا تاریخ دا بیره هم لسونو نو باسا ما تا دوایا چه پا دی پاکستان که دا ما دا قلم خواندان رونا ما تا مخامخ صحابیان ناستی ما تا پا تاریخ پاکستان که دا پنجاب یو شهیدو خواه یو سنگل نم ما تا والے وی دا دا تاریخ پاکستان دا پارا دا دی ملک دا جوری دو دا انگریز خلاف شید شویده دا خدا آغی سپینزل ما یو خبرو که دا غنی روائی رل شولا زمان دلتا دا جد سر خبر را للا نما دا ہوئے چھے جد سے تا دا ایمل خان نتا پوسکے چھے تا سوکے تا دا ہاغ اچھا نتا پوسکے چھے دا دا ہاغ اچھا کروا سے دے چھے کو ہاغ تحرک پا دے خورا نوے چلے دلے انگریز دا دے ملک نوے تلے او دا ملک باچا خانو دا باخچا خان ملگرو نوے عذاب کرے نن با دا پا دے گیر کسان دے والاڑویا جد با انگریز مافتو تا دا غنہ دا تا پوسکے دا با منگ دا تا پوس پا دے وطن کی کونزوانانو پنجاب را پاسی چیز دا خبرو کم بیاوی نکنا ما تا دا پیپس پاتے دا مسلم لیگ پختن رور پروپیسر سے بیادو مشی دا بٹو سے پی سملے کی چی با ولی خان خبرو کا جواب بور لپختن ورکو ها غسل شل روانا دا پنجابی بور نکو بیاوی پنجاب تو ہمارا بڑا بھائی ہے چیزو ہاتا سادہ خبروں کے نہ ہمارا بڑا بھائی نہیں بڑوا بھائی ہے نو بے حبت یاوی داوی تاپا دیوی یا لکتوان اصلاسو نو دیو سادہ تا پوسکو من خواہ پختانے ہیو کنا پختانے ہی پا پختو کی لکمتا زدہ ویم پا ایمانی ہوا ہے چی پا دیکور کے سلور رونی سلور او دا دری گٹی او دا یو چی کم دینو دے دے بل دے گٹی تناستی او دا غفری کنا ندی سشو دا سلورم سشو پختانو سو آئے وطا ورا ماورت ایچ زیگتم پختانو آورا چی دا آغا پاغا دا ورس پا ماشتر با دا سر دو ایسا کتابا کیگی یو با دا سر دا عمل کیگی او دویم با دا سر دا سکیگی دویم با دا سر دا دی خبری کیگی چی رب با در تو ایچ پختانو ما